لومړي ځل لپاره په تاریخ کې د سلطنت ظلم استبداد پرتني بقایا او د نادرخان د کورنۍ قدرت پای ته ورسېد او ټول دولتي قدرت لکه ناڅرګندې دولتي قدرت د عسکري انقلابي شورا په پوره واک او اختیار کې تا ले रे तो पांडरी रूप के बाजारी रूप के बाजारी
لے لے تو پانی کو کے پاسان لے رو